د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر ده منار اسلامي راديو قدر من اوريدونكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درنو اوريدونكو ده قرآن الكريم ده ترجمه خبرونه ده ننانه در زمنگا سورت العصر شروع کیږي چې دا یو سلو دریم سورت ته په ترتیب مصحفی کې په دې سورت کې ذکر دا غو امور ده چې فرق پیدا کوي په مین د خاسرینو او فائزینو کې. او امام شافعی رحمت الله علیه نے روایت ده کچیر خلکو فکر کړي وي په دې سورت کې نو دا به دوی لره پورا وي. والعصر دا قسم دے او مقصد پدی کے شہادت تے پا اس بات دو خسران دے انسانانو باندے. والعصر قسم دے پا زمانہ باندے زمانہ باندے چھ پاگے کے مختلف حالات او واقعات دا انبیاء علیہ السلام او دا قومونو او دارنگی عذابون پا منکرونو او نجات دا مومنانو واقع شوے دے نو ذکر د ظرف او مراد تینا مظروف دی. او بل قول پا دی که داده چه مراد ده دینا وقت دا مازیگر دی چه دورز آخری وقت دی او دغه وقت د تاجرانو و مزدورانو د گٹی او د تاوان وقت دی. والعصر قسم دی پا زمانه یا پا وقت دا مازیگر ان الانسان لفی خسر چه یقینا انسان دا دے پتاوان کی. انسان نہ مراد ټول انسانان دی پکرینے دا استثناء سرچ الا الذین آمنو ذکر کئی. خسران نقصان او ہلاکت او تاوان تا ویلے کیگی چے انسانان ټول دا پتاوان کی دی الا الذین آمنوا مگر مگا کسان چاگو یمان راوڑے دے وعمل الصالحات او عمل کرے دے پا طریقہ دا پیغمبر عمل صالح علوی چپاگی کی تباد سنت موجود دوی و تواسو بالحق او یو بلتا وسید کی پا حق سرا. مراد دا حق ندلتا قرآن او تعد دا اللہ تعالی او دا اللہ تعالی دا رسول دے او دارنگی تسحید پی دنیا و ترغیب للاخره دے و تواسو بی صبر او دارنگی وسید که یو بلتا پا صبر سرا. نو کلی چی دغا سلور چیزونا چی ایمان دے عمل صالح دے او دارنگی دعوت دے او دارنگی پا دے دعوت پلا رکی چی کم تکلیفون رسی گی مشکلات رسی گی نو پاگے باندے صبرو پا خپل بیم کئی نور و ملگرو تا با هم تلقین دے صبر کئی نو دغا خلق بیاد تاوان نخلاص دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل لکل حمدت اللمدہ سورت الحمدہ دا یو سلو سلورم سورت تے پا ترتیب مصحفی کی او په دې صورت کې زجر دے پاوصاف قبیحه باندې سره د تخویف اخروینه. ویل لکل همزه اللمزه ویل تابعی دا او هلاکت دے هر یو پشیشه عیب لګون کی همزه پشیشه بدوین کی او طعن او عیب لګون کی لمزه مخامخ طعنونه کون کی. ویل پدی که دو قولونه دی دا اهل علمو چه ویل خو یا یو وادی دا پا جهنم که او یا کلمه دا عذاب دا عذاب دی دا پار دا هر یو پشش عیب لگون که او مخامخو.
او یا دا ویلون آغا دا ویل کند دی چه کم پا جهنم که دا لیکل دا لفظ دلیل دی چه دا آیات عام دی هر آغا چاہتا چه دا صفتون پک موجود وی هو مزتل لو مزا دا دوار وزن دا فعلتون دی دلالت که چه یعنی پا عادت نیولو بانده چه پا ده که ندغ عادت وی هو مزا آغا کسته چه پیشی شا پا چا بانده عیبون وای پا طریقه دا غیبت و بهتان سرا او لو مزا آغا ده چه مخامخ عیبون و تعنون که دیر کلکستر گده او بی شرم ده الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَ پا دی که ده درم سپت تیو دا پشان ده علت ده ما قبل یعنی ده وجه ده محبت ده مال نه همز او لمس کهی جمع مالن چه جمع کمالو نکیره اشاره ده سپکوالی ده مال ده دنیا تا او مراد ده جمع ندل تا بخل دی چه نی پا زان بانده خرج کهی او نی پا لارد اللہ تعالی کی بلکه جمع کهیه وعد ده او شماری دی لرا یا وعد ده دا خویا دا عدد نماخوز ده چه دا وجه دا محبت نیار وقت شماری ده دا پاره چه کم نشی او یا دا عده نماخوز ده یعنی دا حوادث دا پاره تیار دی چه سا حادثه با ما تا پی خشین و مال برا سری بس آغا حادثه با پیدا پکم او حال دا ده چه مال دا پکون که دا مسایب و دا حوادثو نده چه ده گمان کهی بلکه غضب دا اللہ تعالی خو پا صدقه ورکولو سر دا پکیگی لکه چه داسه پا حدیث که رازی الَّذِي جَمَعَ مَالًا اغا کس چه جمع کرده مال وعده دا شماری غیلرا او یای تیر کرده دا پار دا پکولو دا حوادثو تیر یخی ده یحسب ان ماله اخلد گمان کئ چې یقینا مال دده با اخلده دلر همیشه وساتی دده دا څلورم وصف دی یعنی دی په محبت د مال کې دومره مشغول دی گویا کې چې خیال کئ چې زبه د دنیا کې همیشه یم او آخرت نه یادی او دویمه توجیه اشاره ده چه خلود ده نعمتونو یعنی جنت خو پا ایمان و عمل صالح سر حاصلی گی او دو دوی خیال داده چه پا مالداری سر با جنت حاصل کی یحسب و گمان کی ان مالهو اخلا دا چه یقینا مال داده با دلرا امیشه و باقی او ساتی کلا از کلا داسه ندا لیوم بدن فی الحطمه خامخا او با غرزه ولیشی پا حتمه که یعنی دده دا گمان غلط ته او غرزه ولیشی پا حتمه که حتمه دا حتم نده ماتولو تولی کیگی یعنی دیر ماتون که او دا نوم دا جهنم ده چه ار کل چه آغا یعنی همز او لمز دا حق پرستو کرده و دا آغوی عزتون مات رامات کرده نو دارنگه دا حتمه با اون دا دغه شخص اردو که مات را مات کی ده با حتمه تا او غرزه ولیشی وما ادراک مل حتمه او سبوی که تالره چه حتمه چی شده نار الله الموقده دا اور دا الله ده بلکره شوه یعنی اغا اور ده چه الله تعالی بلکره ده نو سوک داغه دا ملکول وس نلری او په حدیث ته ترمذی کې وارد دی چې اور د جهنم زر کاله بل کړی شو نسور شو بیا زر کاله بل کړی شو نو سپین شو بیا زر کاله بل کړی شو نو تک تور شو نو همیشه د پاره به داسې وي الله دې موږ او تاسو له ته پناه راکړي التي تطلع على الافئده هغه اور چې ورخیږي به په زړونو باندې پا ازلونو بانده با ورخی جی یعنی طول بدن با وسی جی ترده پوری چه زلط ورسی گی او ده زلط تخصیصی پا ده وجه سره وک چه آغا محل ده پاسد و عقیدو او ده محبت ده مالو نو آغا زیب ام وسوزی اینها علیهم مؤصده یقینن ده غا اور پا دوی بانده ده بند کلی شوی
موسدا جخت کړي شوی دی د هر طرف نه تی عمد ممددا پاغستونو اوګدو کې په استونو اوګدو کې عمد دا اسم جمع دا یا جمع دا عماد دا ستنې ته ویلې کېږي یعنی ډډې ستنې به یي په شان د پیپونو د بټۍ د اور د اور بټ د بټۍ پیپونه چې دی هغه ډډ وي او اوږدې به یي او هغه به د هر طرف نه بند وي یعنې لکه صندوقان د اور شو او یا دا ستنې به په شان د میخونې په دروازو د جهنم باندې به وهلې شوي نو بنا په اوله توجه چې دا ستنې یعنی ډډ شي او د بټۍ د اور د پیپونو په شان شي نو بیا پی په خپله معنا دی چې دا اور به په دوی جوړ کړی شوی او په د فی عمد ممددا نو فی په خپله معنا شو په هغه ستونو کې چې هغه اوږدې دي او که چیرته د ستونو نه مراد میخونه شي په دروازو د جهنم نو بیا پی په معنا د با سره دی ای بی عمدی ممددا پاغستونو اوگدو باندی بسم الله الرحمن الرحیم علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل سورت الفیل یو سلو پنځم سورت تی پا ترتیب مصحفی کی او پا دی سورت کی تخویف دنیوی دی مخالفت کون کو دا حق تا په سبب د اقتدار دنیوي سره چې تاسو د دنیا اقتدار دی او د حق مخالفت کې نو دنیا کې به د الله تباه او برباد کی او بل په دې صورت کې عظمت شان د عذاب د اصحاب الفیل دی علم تر کیف فعل ربک به اصحاب الفیل علم تر ایتن ګوره مخاطبه سرنګ کارو کربستا د پیلوالا او سره دا تینو والاو سره سو کړو ذکر دا اصحاب الفیل چې د بیت الله د ورانولو اراده کړې وه او په هغوی باندې عذاب الهي راغی دا په طریقه د مثال او د عبرت سره دلته بیانیږي یعنی هر هغه څوک چې د بیت الله په باره کې داسې اراده لري یا بله کعبه او قبله جوړی یا د دینی مرکز سره دشمنی کوي او دا هغې د خرابولو کوشش کوي نو عاقبت د هغوی به هم عذاب وي لکه څرنګه چې اصحاب الفیل الله یعنی په عذاب سره هلاک کړلو دوی به هم هلاک کوي خصوصا هغه اقتدار والا چې د خپل باطل حکومت د بچاو او ترقۍ دپاره د دین حق د نړولو یا د قرآن کریم د مقابلې کولو کوشش کوي نو زما خپل حاکمانو ته والیانو ته اقتدار والاو ته ولسوالانو ته دا عرض دی چې د دین د مراکزو حفاظت وکړي چې ستاسو اقتدار باقی پاتې شي او که تاسو د دین د مراکزو د جماعتونو د مدارسو د خرابولو کوشش وکړي نو دغه د اصحاب الفیل واقع ستاسو په مخ کې ده الله به تاسو دغه شان ته په آسماني عذاب باندې تباه او برباد کړي نو راشئ د حق پرستو مقابلې مه کوئ او دارنګې دغه مراکز مه خرابوئ د هغې حفاظت وکړئ د هغې د ترقۍ دپاره کوشش وکړئ چې الله تعالی ستاسو په ژوند کې او ستاسو په دې اقتدار کې برکت واچوئ علم تر کیف فعل ربک به اصحاب الفیل قصه د اصحاب الفیل داسې وه مفسرینو دا په تفصیل سره ذکر کړې ده چې ابراهیم بن صباح د یمن والی و او نصرانی و د حبشه د بادشاه د خوشحالولو دپاره چې هغه هم نصرانی و په صنعا کې چې دا د یمن یو ولید دی یو دنګه بنګله جوړه کړه او هغه کنیسه وه او هغه چې دی دغلته ابراهه اعلان وکړ چې آینده د پاره د دې ځای ته خلک حج له راځي او کعبې له مځي دا د دوی یعنی مطلب د اسلام سره دشمنی وه او د حج نه انکار و نو یو روایت داسې دی چې د عربو یو شخص لاړ او د غصې د وجه نه یې په هغې کنیسه کې اودس ماتې وکړ
او بل روایت کې دا سر اغلی دی چې د عربو بعضې تاجران هغه وطن ته د تجارت دپاره تلیو، نو د هغې کنیسې په خوا کې ور بل که د خپل پخلي دپاره، نو سلی راوالوتله او هغه ور یې هغه کنیسې ته ورسولو او هغه یې وسېزله. نو ابرهه په دې کار باندې سه غوسه شو او قسم یې وکړ چې زه به کعبه نړوم. په دې ارادې سره حاتیان را روان کړه او ډېر لښکر هم ورسره و، لیکن هر کله چې د مزدلفې او منا په منځ کې کوم چې وادي محصر ورته وایي اوس هم هلته حاجیان په منډه تیریږي، هغې ته را نږدې شول، نو الله تعالی په دوی باندې داسې مارغان چې موږ ورته توتکالی ویو نو دا پې مقرر کړ را ویلېږل، او هغوی به په پنجو مخوکې کې کاڼي و او دوی به په هغې باندې ایشتله، او هر په کاڼي باندې چې به دوی ویشتر شو لکه به مایتوم غوندې بس مردارېدل به. نو هغوی داسې هلاک شول چې بدنونه زرې زرې او بدبویه شولو. او روایتونو کې راغلی دی چې دا واقعه د نبی علیه السلام د پیدایش نه 500 ورځې مخکې شوې ده. عالم ترې تنو ګورې مخاطبه، دا لفظ رویت د سترګو یعنی په سترګو سره لیدل او رویت علمی دواړو ته شامل دی. خطاب نبی علیه السلام ته په اعتبار د رویت علمی سره دی، تا ته دا علم نشته. او نور مخاطبین نو قریشو ته په اعتبار دوریت بصری سره دی چې هغوی دا واقعه په سترګو باندې لیدلې وه. عالم ترایتنو ګورې مخاطبه، څرنګ یې وکړه رابستا د پیل والاو سره؟ عالم یجعل کیدهم، آیا وی نه ګرځو هغه تدبیر د دوی په تذلیل په تباهۍ کې؟ دوی خو داسې تدبیر او چل جوړ کړی و چې کعبه به ورنه و، هغه وله الله باطل کو برباد کو. وارسل علیهم طایرنا بابیل، او راوی لیږل په دوی باندې مرغان ډلې ډلې. ترمیهم، چې ایشتلې دوی لرا به حجارت په تیګو من سجیل، چې پاک کړی شوي په اور کې. دا دغسې کاڼي و کلکو د اور ماده پکې وه. فجعلهم کاسف مأکول، پس وی ګرځول دوی لرا په شان د هغه بوسو خوړلې شوو. عصب پانی گیا او دارنگی بوسا معقول خوڑ لیشوی، نو کل چه داو خوڑ لیشی خوشی تی جول کلیشی، نو آغا داغا شانتا مطلب داده چه دی جوبل کلیشو شیرشو او بد بویشو. بسم الله الرحمن الرحیم. لی ایلاف قریش، سورت قریش دا یو سل شپږم سورت دی په ترتیب مصفی کې. په دې سورت کې زجر دی په محبت د دنیا او دعوت د توحید ته. لایلاف قریش، تعجب پکار دی په مینه د قریشو د دنیا سره. سخت محبت کوونکي دی، د دنیا سره مینه ده او د الله بندگی پریښې ده. نو په دې کې زجر دی قریشو ته په الفت کولو د دنیا سره. او مفعول چې دی حذف کړی دی هغه چی دی؟ دنیا ده. دنیا سره چې دی یعنی ډیر سخت محبت دی. دلته د علام لام د تعجب دی. ایلافهم رحلت الشتاء والصيف، هغه مینه او محبت د دوی د سفر د ژمي او د اوړي سره. دا دو ټیمونه دا مهم وختونه دي چې موسم د ژمي او د اوړي، چې دوی باندې په موسم د ژمي کې یمن ته سفر کوو ځکه چې هغه ګرم وطن و، او په اوړي کې به شام ته سفر کوو چې هغه یخ وطن و. او خلکو به د دوی احترام کوو چې دا د الله د کور مجاورین دي. نو دغه سفرونه د دنیا د پاره کوي او ډېرې هدیه او نظرانې او دارنګې راغونډۍ او تجارتونه هم کوي، لیکن وترکو عبادت الله، او د الله عبادت یې پریښې دی. خود دا سفر یا تجارت بد کار نه دی، مباح دی، خو چې په دې مشغول دی او دونه مینه ده چې د الله عبادت مې پرېږدي، نو دا غلط کار دی. فليعبدوا رب هذا البيت، پس عبادت دیو کی دوی
د رب د دې کور چې د دې کور په وجه باندې د دوی په دغه سفرونو کې دغه ملکونو کې او دغه منطقو کې د دوی احترام کیږي، نو دوی د دغه رب د دغه کور چې الله د دغې بندگی د خاص کی او هغه ذات چې په دوی باندې غټ احسانات کړی دي، الذي اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، هغه ذات چې طعام یې ورکړی دی دوی لرا د ولګې نه او امن یې ورکړی دی دوی ته د ایرې نه. نو بیت الله چې دی زید امن دی او په دعا د ابراهیم علیه السلام دوی ته چې دی مطلب رزقونه حواله دي او ورته راځي. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. سورة الماعون يوصل وم سورة بترتيب مسافيكي فدي سورة زجر دي بصفاتك بحد مكذبين سرا. أرأيت الذي يكذب بالدين، آيا خبر پاغا كسو، آيا لدل دي تا آغا كسو چه نسبت دو دروغو که دین تا. دین دروغ جن گنی، دین نمراد خویا دین اسلام آغا چه ده دا دروغ گنی، یا دین چه ده آغا جزا و حساب آغی تا نسبت دو دروغو که. نو داغا کس یعنی تا پیجنی و کنه که نی پیجنی، نو داغا ده زیدر خیمه پا ذالک الذی یدعو الیتیم، داغا کس ته چې ډیکې ورکوي یتیم ته. ډیکې ورکول یتیم ته معنا ده چې د هغه حق منی کوي او د هغه مال په ناحقه سره خوري. نو یتیم دیکه کوي د خپل حق نه او د یتیم مال چې دی په باطلې طریقې سره خوري، په هغه باندې ظلم کوي. دا عادت د جاهلیتو، نن وخت کې دغه د جاهلیت عادت چې دی دا اقتدار والا واخست دي چې د ایتمانانو حق ضایع کوي او دارنګ پاغه ظلم کوي. ولا يحض على طعام المسكين، او تیزی نه ور کوي په طعام د مسکینو، په خپل هم نه ور کوي ځان له تیزی او بل هم نه ور کوي، مطلب سخت بخیل لے. نو چې د یتیم مال خوري نو به په خپل مال کله مسکین له ور کوي. فویل للمصلین، پس چا به ویل چې دا خو منځونه هم کوي اوس کینی دغه کسان دغه مردار خواره رشوت خواره فسادیان منځونه هم کوي، وای تباهي ده د دوی دپاره، هلاکت دی د دغه منځ کوونکو دپاره. الذین هم عن صلاتهم ساهون، هغه کسان چې دوی د حقیقت د مانځه خپل نه ناخبره دي. او په دې کې دې ته مې اشاره ده چې مکې والاو مونځ کوو مونځونه یې کولو، خدا چې شرک پکې دی او دغه شانته قبیح صفات پکې دي چې هغوی که آخرت منلې نو د یتیم مال به یې نه خوړلې. دارالایتام له راشي رشوت ته غواړي چې او دا دې ولې جوړ کړی دی او دا رسمي دی او که نه دی. نو دا بدبخته خلک دي که دی منزونم که دی تبا دی. الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، آغا کسان چه دی دی منزون اخپلونا نخبر دی. یو خدا چه عن صلاتهم دی منزو وقتی تیری گی و دی بس ایس پا قصه که اینه دی. او دوی ما توجیه دادا چه دی دی حقیقت دی منزو اخپلنا نخبر دی، ولی پار منزو که دوی دوای و پار رکات که ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا الله خاص ستا بندگی کو او د تا نه به امداد غواړو. بیا چې د مانځه نه راوځي نو بس د غیر الله بندگی م کوي، زیارتونو لځي، طواف ته کوي، نظرانې کوي، سجدې ورته کوي. نو د غیر الله بندگی وکړه مانځه کې او ویلې و اقرار یې کړی و چې ایاک نعبد، خاص ستا بندگی به کوو د بل چا به نه کوو، نو بس د بل م کوي. او ویا کنه استاین، یا الله خواستانه به مدد غواړو. نو دی چې دی بس بیوه یا پیر بابا او یا لوی ځوان را مدد شي، بیا بل چاتم چغې وای. نو د حقیقت د مانځه خپل نه خبره دي چې زه مانځه کې الله استا سوې ما
سواده وسركومه او رسته سكي الذين هم يراؤون دا کسان دي چې ځان خودنه کوي ځان خودنه کوي په خپل عملونو سره ويمنعون الماعون او منی کوي ماعون ماعون د پدې چیزو ماعون کې دوه توجیه دي یوه توجیه دا ده چې ماعون د معن نه دی لږ څیز ته ویلی کیږي هغه لږ شانته څیز د پیدې هم منی کوي او یا د عون نه د اسبابو د مدد ته ویلی شي نو اسباب د مدد هغه منی کوي لکه اور اوبه تبر مالګه او داسې نور څیزونه مفسرینو ذکر کړي دي حاصل د دې صفاتو دا دی چې هغه انسان چې ظالم او بخیل او بلمازه او ریاکار او بې مروته دی نو هغه مکذب د دین او د جزا دی که چېرته دین دین د توحید او اسلام منلی او ورځ د جزا یې منلی نو دا صفتونه به پکې کلن یا بعضن نه وي دی کې چې جمع شوي دي نو دا غټ بې ایمانه دی بسم الله الرحمن الرحیم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر سورة كوثر دا یو سلاتم سورة پا ترتیب مصحفی کی او پا دی سورة کی دری امور دا پار دا مغلوبیت دا دشمن دی او ذکر کی گی إنا أعطيناك الكوثر یقینا در کرده منتعت پیغمبره الکوثر خیر کثیر په دې صورت په ظاهر کې د نعمت ذکر دی په نبی علیه السلام باندې او ضمناً حکم دی په دعوت الی القرآن باندې یعنی موږ تا ته کوثر درکړی دی خیر کثیر چې هغه قرآن دی نو خلکو ته بیانوه کنه او عطوینا کې دا د عطوینه ماخوذ دی نه بخشش په خیر د څه عوض نه نو موږ تا ته چې دی کوثر در کړی دی ابن عباس صاحب وایي چې کوثر چې دی خیر کثیر ته وایي چې مراد ورنه نبوت دی او قرآن دی دا موږ تاله در کړی دی ای پیغمبره فصل لربک او دارنګې د خیر کثیر نه یو هغه حوس اوم دی چې بېشماره حدیثو کې د هغې ذکر راغلی دی چې کوثر دا یو حوس دی چې د ده امتیان برازي او هغه له به دی د هغې نه اوبه ورکوي د هغې لوښي چې دی د اسمان د ستورو په اندازه دي او دا چې دی په محشر کې دی چې خلک به تیږي اوبو ته نو د دې نه به سیراب کیږي د جنت د داخلېدلو نه مخکې دی یقینا موږ درکړی دی تا ته کوثر خیر کثیر چې د هغې نه حوض هم دی حوض کوثر فصل لربک وانحر پس ته مونځ کوه خپل رب لره دی وانحر او قربانی کوه نو مونځ بدنی عبادت هم الله له خاص کوه او مالی عبادت هم چې دی خاص الله له کوه په سولی کې دغه پنځه مونځونه د اختر مونځ او ټول نفلي مونځونه شامل دي او نحر د اوښانو دا په مینا کې وي او که په نور اوقاتو او مکانونو کې وي او نحر خو که څه مستعمل دی اوښانو کې خو نور عبادات مالیه او نظرونه دا ټول په دې کې شامل دی دا یوازې الله له کوه ان نشانیاک هو الابتر یقینا دشمن شته دا چې دی ابتر دا به خیره دی او ابتر لنډې بوچې دی دا هول ابتر دا ضمیر فصل او خبر معرفه دلالت کوي په حصر باندې چې عمده ابتریت په دوی پورې خاص دی ابتر بتر په لغت کې پرې کولو ته ویلی شي ابتر په انسانانو کې لاولت ته وایي چې بچی نه یي او په سارو کې هغه چې لکۍ پرېکړې شوي او په نورو کارونو کې چې بې خیر خیر پکې نه وي نو ستا دشمنان چې دی دا بې خیره دي او دا قطع کړې شوي دي او دا لنډې بوچې دي دوی دا کوپارو ویلو
چې دا افتر دی نه د ده مونډ ختلی دی بچی نشته. نو بس الله تعالی ذکر که چې تا ته خو الله خیر کثیر در کړی دی او دا به تر قیمته پوری او کم چې ستا دشمنان دی هغه چې دی قطع کړی شوي دی افتر دی تا ته به تر آخرته پوری یعنی ثوابونه میلاویږي او دوی چې دی افتر دی دوی ته به هیڅ ثواب نه میلاویږي. بسم الله الرحمن الرحیم. قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون. سوره الکافرون یو سل نهم سورت دی په ترتیب مصحفی کې. په دې سورت کې اظهار د برأت د ټولو کافرانو نه دی. قل ته ووایه پیغمبره چې ای کافرانو لا اعبد ما تعبدون زه عبادت نه کوم د هغې چې تاسو یې بندګي کوئ. ولا انتم عابدون ما اعبد او نه تاسو عبادت کوونکی استئ د هغه چې زه یې بندګي کوم. ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد. بعضو خو ویلي دي چې دا یعنی تاکید دی چې زه ستاسو د معبودانو بندګي نه کوم او تاسو زما د معبود بندګي نه کوئ. او بعضو په دې کې بیا فرق راوستی دی هغه دا دی چې اول ما لا اعبد ما تعبدون زه بندګي نه کوم د هغه چا چې تاسو یې بندګي کوئ ستاسو د معبودانو چا بوتان دي. ولا انتم عابدون ما اعبد او نه تاسو عبادت کوونکی استئ د هغه ذات چې زه بندګي کوم چې هغه الله دی. ولا انا عابد ما عبدتم دا دویم ما صفت دی په کیفیت کې کی. او نه زه عبادت کوونکی ما په هغه طریقه چې تاسو عبادت کوئ. ولا انتم عابدون ما عبد او نه تاسو عبادت کوونکی استئ په هغه طریقه چې زه کوم. نو د اول نه ذات مراد شو د دویم نه کیفیت او صفت مراد شو. او بعضو ویلی دی چې لا اعبدو دا ماضی مراد ده چې زه په دغه شکل زه د هغه چا بندګي نه کوم نه مې ده کړې چې تاسو یې کوئ. او ولا انا عابد ما عبدتم نه آینده کې دا مستقبل مراد دی په آینده کې نه کوم او تاسو نه کړې ده او نه په آینده کې کوئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ولا انتم عابدون ما اعبد او نتاسو بندگی کوونکی استئ په هغه طریقه چې زه کوم. لکم دینکم ولی دین ستاسو لپاره دین ستاسو دی او زما لپاره دین زما دی. دین مراد هغه فرق دی چې ستاسو دین تاسو پورې خاص دی او زما دین د توحید دین دی هغه ما پورې خاص دی. دې کې هغوی ته څه اجازت مراد نه دی بلکې توبیخ دی. بسم الله الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر الله والفتح. سورة النصر دا یوسلو لسم سورة په ترتیب مصحفی کې. او په دې سورة کې بشارت دنیاوی دی او دو نومونه د الله تعالی دی په دې کې ذکر شوی دی چې الله او رب. اذا جاء نصر الله والفتح سو وخت کې چې راشي نصرت د الله او فتح. نصرت نه مراد هغه اسباب دی او فتح نه مراد غلبه ده. دا مکی فتح تم شامل دی او عام فتح هم. و رأیت الناس یدخلون او تو وینې خلکو لرا چې داخلیږي فی دین الله افواجا په دین د الله کې ډلې ډلې. نو فضا کا جلک داستا اجل دی چې د حدیث نه معلومیږي. ابن عباس صاحب وایي چې عمر رضی الله عنه ته پوسو کو چې د دې صورت نه ته څه شی معلومه. نو ما ورته وویل چې اجل د رسول الله صلی الله علیه وسلم. هغه وویل چې زه هم د دې نه دا معلوموم. ورایت الناس او ته وینې خلکو لره چې داخلیږي په دین د الله کې ډلې ډلې. نو کله چې ستا اجل را نږدې شو نو فسبح بحمد ربک ته پاکي بیانوه سره د ثنا د رب ستا واستغفره او بخل غواړه دی الله نه. انه کان توابا یقینا دی د الله توبه قبلونکې. بسم الله الرحمن الرحیم. تبت یدا ابی لهب و تب. سوره المسد یو سل یولسم سوره په ترتیب مصحفی کې.
او په دې صورت کې تخویف دنیوي او اخروی دی. په ذکر د ابو لهب په تور د مثال سره تبت یدا ابی لهب و تب، هلاک شو دواړه لاسونه د ابو لهب، و تب او هلاک شو. دا تبت دا د تباب نه ماخوذ دی په معنا د قطع او هلاکت او د همیشوالي د خسران سره. دلته یا خو تاکید دی و تب او هلاک شو، او یا دا ده چې د اول دعای شر ده چې هلاک دې شي دواړه لاسونه د ابو لهب، و تب او دا اخبار دی او هلاک شولو. د دې آیاتونو په شان نزول کې راځي چې نبی علیه السلام ته چې دغه آیات کریمه نازل شو، وانذر عشیرتک الاقربین، نبی علیه السلام صفا غونډۍ ته وختو، د دغه قبیلو نومونه واخیست او هغه چې دی راجمع کړو. نو نبی علیه السلام بیا دا واقع روح المانی تفسیر قرطبی دی ټولو ذکر کړی ده. نو نبی علیه السلام چې دی هغوی ته دغه خبرې وکړلې چې آیا که زه تاسو ته ووایم چې اخوا داسې یو لښکر را روان دی چې په تاسو حمله کوي، نو زما به رښتینې وګڼئ؟ هغوی وایي او وویل او ځکه چې موږ په تا نه دی تجربه کړې مګر هم رښتیا. نو بیا نبی علیه السلام وویل چې تاسو لا اله الا الله ووایئ نو کامیاب بشئ. نو دغه وخت کې چې دی ابو لهب چې دی ګټې دپسې اوچتې کړې په خپلو لاسونو، او وویل تبا لک سایر الیوم الهذا جماعتنا، هلاکت دی تا لر همیشه، د دې دپاره تا موږ را جمع کړي. نو دا روایت د تاریخ محاربی دی چې هغه وایي په بازار د ظلمجاز کې ومه، نو یو سړی و چې ځوان سړی و، او هغه خلکو ته ویلله چې ای خلکو لا اله الا الله ووایئ نو کامیاب بشئ. د هغه شاته سړی را روان و او دای په کاڼو باندې ایشتلو تر دې چې د هغه پونډۍ او پوندې په اینو ککړې کلې وې. ما خلکو نه تپوس وکړ چې دا څوک دی، او اواز یې کو چې دا کذاب دی، د ده خبره ونه منئ. نو تاریخ وایي چې ما تپوس وکړ چې دا څوک دی، خلکو راته وویل دا محمد دی او دا بل تره دی ابو لهب، هغه وایي چې دا کذاب دی. نو چونکې د تبت سره دلته تعبیر ځکه وکړ، تبت یدا لاسونه ذکر کړه چې دم دواړه لاسونه اوچت کړو او دی په ګټو باندې اشتلی و، نو دواړه لاسونه دې ولا هلاک شي. و تب او ټول هلاک شو. د ټول هلاکت دغه دا و چې غزوه بدر نه لږ شان ته مخکې یا وروسته دی چې دی په عدسه مرض باندې مریض شو، د بدر د واقع نه وروسته تقریبا روایتو کې راځي چې اووه شپې وروسته په ابو لهب باندې دا عدسه بیماری چې چیچک یا ننکۍ ورته وایي هغه پرې ولګېده، او په هغې باندې بیا درې ورځې پروت و، او مریض بیا مړ شو او درې ورځې پروت و تر دې چې بدبویه شه. نو زامون یې چاله بې روپۍ ورکړې او لرې یې وړ او ګټو کې خښ کړ. نو داسې مردار شو. ما اغنى عنه ماله، دا پنه کده د نه مال دد، و ما کسب وغه چې د غټلو زور مال او کوم چې د غټلو یا کسب دد بچیانو. سیاسلا نارن ذات لهب، زرد چې داخل بشي ورته چې خاوند لمبو ده. مطلب دا چې دا ور کمی گنه همیش په لمبه وای. و امراته حماله الحطب، او خزه دد چې بارون کې د خاشاک وه. مطلب دا و دا ښځې چې په ام جمیل سره مشهوره وه، نو په خصاصت کې دواړه یو شانته وو. دلته خو یا دا ظاهري معنا ده چې ښځه د ده چې بارونکو د لرګو وه، دا د دې سخت خصاصت باندې دلالت کوي چې یو مشر سړی دی او مالدار سړی دی، او ځان ته شریف او مشر وای، او داسې ښایسته سړی، او دا هغه ښځه دی چې دی هغه د خپل کور خاشاک په خپله شا باندې راوړي. نو دا سخت بخیل انسان دی، او سخت چې دی خسیس انسان دی. او
چونکه منګه خلاصه ذکر کو دی کې نور ډیر توجیهات دي چې ابو لهب نوم یې ولې واخست. د خپل نوم عبدالعزا دی، ولې الله شرکی نم نه خوښوي چې په خپل قرآن کې ذکر کی. او بل دی مشهور په ابو لهب سره، او دی ښایسته و په شان د اور د لمبو تک سرو. نو ښځه د ده چې بارونکې د لرګو وه، نو دا سخت خصیص انسان و چې ښځه به تله او لرګي به په شا راوړو د دونه مالدارۍ سره، سخت بخیل و. او بل دا ښځه ډېره خصیصه وه چې دی به اغزي راوړه او په لارو کې د صحابه کرامو د نبی علیه السلام به اچول. دا هم ډېر خصیص کار دی چې دی بیت الله ته راځي نو تکلیف ورته ورسیږي. فی جیدها حبل من مسد، چې په سر د هغې کې رسۍ به وه د پوستکو د کجورو. دی دا خو یو ظاهري دغه دی، د دې حساسیت دغه کوي چې همیش په روانه وه غره ته او لرګي به یې راوړه لکه ژوالي غوندې، رسۍ به یې په سټ پرته وه. او دویمه توجه دا ده چې بل وخت چې دی دغه رسۍ چې دی سونه کې اونه ختلله او د دې غاړې ته بس دا پانسی شوه، بس پکې مړه شوه، زندۍ شوه ته بس پانسی شوه، دغسې مرداره شوه. او دریم دا چې د دې په غاړه کې یعنی یو امیلو به پروتو لکه اوس وخت کې چې د دې بعضو منجاورانو او بدعتینو غاړه کې داسې د کنجوکو امیل اچیلې، دی به هم داسې امیل اچیلې. او بیا به ویل چې دا زه نفقه کوم په خلاف د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې. او بله توجه دا ده چې دا به په قیامت کې الله به د دنیا کې چې دغه رسۍ اچولې وه او د نبی علیه السلام خلاف کې دا اغزي راوړه، نو هلته به الله تعالی د اور زنجیر د دې په غاړه کې واچوي. او من مسد نه چې هغه نه شلیدونکی دی، ولې دغه پوستکو د خرما نه چې کومه اوودلی شي نو هغه شکیږي نه. درنو اورېدونکو، نننۍ ترجمه همدومره وه، تر بلې خپرونې مو په الله سپارم. وصلى الله على النبي وآله وسلم. جنت غواړم لتا خالق د دنیا، د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا، سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان